کښتۍ څه ډول جوړه شوې ده؟ د اوس وخت مسافر وړونکې کښتۍ یو هوټل ته ورته ساختمان لري. کښتۍ څو پوړه یا څو طبقې لري. د کښتۍ پورتنۍ برخې یا طبقې ته کابین وایي او له لاندنۍ طبقې څخه د ګودام په توګه کار اخیستل کیږي. کښتۍ لفت هم لري چې له پاس نه لاندې او له لاندې نه پاس طبقې ته مسافرین او سامان پورته او ښکته کوي. په کښتۍ کې د ډوډۍ خوړلو، آرایش او ورزش ځانګړي ځایونه موجود دي. روغتون او نور ډول ډول اسانتیاوې لري. کښتۍ په ځینو نورو وسایلو لکه قطبنما، هواشناسۍ، رادار او راډیو باندې سمبال شوې ده. دا کښتۍ په ټنونو وزن لري، په غټو او درنو ماشینونو چلیږي. د تمدن په لومړیو وختونو کې خلکو په اوبو کې د یو لرګي په وسیله سفر کول زده کړل. وروسته بیا داسې وشول چې خلکو د ونو څانګې په ځانګړې توګه یو له بل سره وموښلې او په هغوی باندې سفر کاوه. د لومړي ځل لپاره د میلاد نه 600 کاله پخوا بادبان کښتۍ اختراع شوه. دغې کښتۍ د باد په مسیر پورې حرکت کولو ته اړتیا لرله. په 1880 میلادي کال کې د لومړي ځل لپاره یو امریکایي مهندس جاج فیچ د بخار یو ماشین د کښتۍ په چلولو کې وکارولو. د 18مې پیړۍ په پای کې د ډیزلي ماشین کښتۍ جوړه شوه او د علم او پوهې په پرمختللو سره د کښتۍ په جوړښت کې اصلاحات رامنځته شول، ان چې په اوسنۍ بڼه کښتۍ جوړه شوه. د کښتۍ په جوړښت کې وروستنی پرمختګ له اټومي انرژۍ څخه کار اخیستل و. په 1954 میلادي کال کې امریکا اټومي کښتۍ یا بیړۍ جوړه کړه. په 1959 کال کې روسیې هم د لیلین په نوم اټومي کښتۍ جوړه کړه. داسې کښتۍ هم جوړه شوې ده چې په منجمد بحر او یخ وهلو اوبو کې هم حرکت کولی شي. د نړۍ مشهوره کښتۍ د تاریخ په اوږدو کې حضرت نوح علیه السلام جوړه کړې وه چې د ایران او ترکیې د سرحدي غر آرارات په څوکه کښېناسته، چې د دغې کښتۍ نښې او آثار د دغه غره په شاوخوا کې په پخوانیو دریابونو کې لیدل شوي دي. ډیره زیاته مننه چې د دې ویډیو تر پای پورې مو زموږ ملتیا وکړه. که مو له داسې ډول ویډیوګانو سره مینه وي نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه فعاله کړئ تر څو زموږ له نوې ویډیوګانو څخه خبر شئ. تر بلې ویډیو پورې مې په لوی او بخښونکي خدای سپارم. پاتې ورځ مو نیکمرغه. د الله پامان.